یو جنې سره خپل خاوند ډیر زیات ظلم کړی دی، زیاتې ورسره کړی دی، په هغې باندې ډیر زیات تشدد هم کړی دی او د یوې نیمې میاشتې نه پسې هغه پرېښې ده چې دغه جنۍ حامله هم وه. خپلې خبرې شریکې کړي دي په سوشل میډیا باندې. د هغې یو بیان هم راغلی دی. که تاسو دغه ویډیو وګورئ، دغه بیان وګورئ، یقینا چې ډیر زیات به خفه شئ چې دومره معصومه، دومره ښکلې جنۍ او خاوند پرې دومره ظلم کړی دی. دا ویډیو را سره تر اخره وګورئ. تاسو سره ویډیو هم شریکوم. یقینا چې تاسو به هم داسې خلکو سره خپله همدردي وښیئ. خو د دې نه پس بیا تاسو سره یو څو خبرې هم شریکول غواړم. قدرمنو، د دې جنۍ چې خپلې خبرې کړي دي او وایي چې یوه نیمه میاشت مې د واده وشوله چې زه خپل خاوند سره مې واده کړی او کله چې دا جنۍ حامله شوې هم ده، د هغې نه پس خپل خاوند پرېښې ده، خاوند یې ته تښتېدلی دی، ځان یې ترېنه نادرکه کړی دی. او دا ښځه چې بیا په ډېر بد حالت کې وه، داسې هم ویل کېږي چې د زړه څه بیماري یا د زړه دوره ورته هم راغلې ده، ځکه چې په دې باندې ظلم هم شوی او زیاتې پرې هم شوی. او دا بیا یو ایر هوسټس والا، یو بس والا ځان سره په ګاډي کې راکېنولې ده او یقینا چې داسې ښکاري چې هغه به خپل کور ته رسوله. خو که موږ تاسو وګورو نو د دې واقعې نه داسې ښکاري چې که دا جنۍ د مور پلار په خوښه واده شوې وه نو هېڅکله به هم داسې حالت مخې ته نه راځو، ځکه چې مور پلار کله هم د اولاد دپاره یو رشته ګوري نو هغه په عزتدار خاندان کې ګوري چې د هغوی د نظره هغه خلک ښه ښکاره شي، ښه راشي، نو بیا هغه رشته ورکوي. خو کوم خلک چې دا کارونه کوي یقینا چې داسې ښکاري دا هلک او جنۍ به د کوره تښتېدلي وو. نو الله تعالی دې دوی ته هدایت وکړي، الله تعالی دې موږ تاسو ته هم هدایت وکړي او یقینا چې داسې کارونه نه ځان ساتل پکار دي. په اجنبي سړي، په یو ناپېژنګلو سړي باندې اعتبار نه دي کول پکار چې جینکۍ هر چا سره په موبایل خبرې کوي، هغوی ورته خوږې خوږې خبرې وکړي او دوی ورسره د کورونو نه وځي. نو داسې کول د خپل ژوند او د خپلې کورنۍ بربادي ده.